بخون کی سیختن تلا په نامگران زکوون کو سلام خراغ لست دیدی په هیله چه طول روغ و جور و سی زکوون کو تاس خواستی خراغل یای مانانا شکر چه تاس طول هم روغ او جوری نو چم توی چه خپل لوست پیل کرو من من کم از من لول زکوون کو من مانگ ده تخم لرون کو نباتات و جورخت چه دی بیالوژی مزمون که ده منگل ولو یعنی دی بیالوژی مزمون ولو نو ده لوستنوان میخو مخ که ده مخ که نتاسته و الیا ده تخم لرون کو نباتات و جورخت ده چه تخم لرون کو نباتات و بدن ده کم قسمتون رو سخه جور شوه یا هم ده دوی پا جورخت که کم برخی موجود دی ده موضوع پا حق لبا پا ننانی لوست که من خبریو کرو نو مخکې د دې چې لاړ شم د نوي لوست په هکله تاسو ته معلومات درکړم باید یوه لنډه کتنه یا هم یو لنډ مرور خپل په تیر لوست هم وکړو دا چې موږ په تیر لوست کې څه شی لوست یو ګرانو زده کوونکو په تیر لوست کې موږ د تخم لرونکو نباتاتو ګروپونه وپیژندل دا چې تخم لرونکو نباتات یا هم هغه نباتات چې د تخم یا دانې درلودونکي دي په څو ګروپونو باندې ویشل شوي دا په دوه ګروپونو باندې ویشل شوي ظاهر البذر نباتات او مخفي البذر نباتات بیا مو مخفی البذر نباتات و الوستل. مخفی البذر نباتات و تا تخم لرون کی نباتات هم ویل کیگی. چه سربیر پرده چه دیتا تخم لرون کی نباتات و ایزدکون کو گل لرون کی نباتات و تا هم ویل کیگی. یعنی هم تخم لری هم گل لری. هم دقا گل لرون کی نباتات یا هم تخم لرون کی نباتات پا دو برخوبانی و ویشل شول. چه یو مشیمه نباتاتو یعنی یو پلهی نباتات. او بلی هم دو مشیمه نباتات یعنی دو پلهی نباتات یعنی هاغ نباتات چه ده هاغوی دانه یو پله لری او هاغ نباتات بیا چه ده هاغوی دانه دو پلو درلودون کی نو در طول هاغ موضوعاتو چه من خپل پا تیر لوسکی ول وستل او زده مکرل نو تاسو پا تیر لوسکی کمستون زنه لری زکوون کو؟ نه بخه. یعنی تاسو تیر لوس بسمتو گسته کرده نو رازی چه خپل پا نوی لوست خبری وکړو زمونږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تڼۍ کیکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ د ټولو څخه مخکې موږ خپل د نوي لوست په پایلولو کې د لوست موخې لرو چې باید د لوست په پای کې دا موخې ترلاسه کړو دا موخې کوم دي د ریښو د دندو پیژندل موږ باید خپل په ننني لوست کې د ریښې دندې وپیژنو دا چې ریښې کومې دندې په نبات کې سرته رسوي همدارنګه د ریښو د ډولونو پیژندل دا چې د نبات ریښې په څو ډوله دي نو دا ټول هغه موضوعات دي چې په ننني لوست کې به دا موږ زده کړو صحیح ده زده کوونکو راځئ چې خپل لوست پیل کړو پا مجموعی رول بنده ده نباتات و همه بدن یا جورخت ده دره اصلی برخو سخه جور شوه. سو دره اصلی برخی. ده برخی کم دیزده که اون که؟ لمره ریخه ده، دندر یا ساقه ده، او بله هم پرنه ده. یعنی دریخه، دندر او ده پرنو سخه هم ده نباتات تشکیل شوی. چه هر برخه پا نبات که جلا جلا دند سر ترسوی یعنی جدا جدا وظایف دویدو لری پا نبات که دو طول سخه مخ که رازو پا ریخه بانده خبری که دا چه ریخه ده نبات کومه برخه ده او کومه دنده پا نبات که سر ترسوی ریخه ده نبات هغه برخه ده چه ده زیادتره پا خورو کیوی آیا تاسو ده سه نبات لیدله چه ده حقی ریخه ده خوری برسی روی یا ده خوری پا مخوی؟ نه ریخه هم دل پاره ده چه هغه باید په خاورو کې وي ریخه په نبات کې مختلف دندې سرته رسوي چې د دغو دندو له ډلې څخه د اوبو او مدني موادو جذب ده چې هم دغه اوبه او مدني مواد جذب کړي او دا ډنډر یا ساقې ته ولېږدوي چې هم دغه مواد د کوم انساجو په واسطه لېږدول کېږي د انتقالي انساجو په واسطه بله دنده چې ریخه سرته رسوي زده کوونکو هغه د غذایي موادو زیرمه کول دي یعنی باید غذایي مواد هم زیرمه کی سربیره پر دې چې دا مواد له ځمکې څخه جذبوي باید غذایي مواد هم جذب کړي چې کوم غذایي مواد ریخه جذبوي زده کوونکو یا هم زیرمه کوي هغه ګلوکوز او نشایسته ده باید ګلوکوز او نشایسته په ځان کې زیرمه کی نو رازو ده همدغه موضوع ده پوهیدو لپاره زده کوونکو یا فعالیت یا تجربه سرته رسو په لومړی کې تاسو د نخود څو دانې واخلئ زده کوونکو دته یو څه اوبه ورکړئ بیا دا په خاورو کې وکړئ
کله مو چې په خاوره کې دا وکړل زده کوونکو د څو ورځو د تیریدو څخه هم دغه د نخود دانه چې تاسو کړلې دا پړسیږي. چې کله وپړسېدله د دې دغه بهرنی پوستکی چیکیږي، سری کیږي او له دې څخه نری میله ډوله ریښه راوځي. چې همدغه نری میله ډوله ریښه د نبات ریښه ده چې د څو ورځو د تیریدو څخه کله چې همدغه ریښې ته همدغه نوې ریښې ته شرایط مساعد شو، یعنی هم ورته مدني مواد او به د ځمکې څخه راورسېدلې، هم ورته کاربن ډای اکساید او د لمر رڼا د پورته خوا یعنې د اسمانو خوا راورسېدلې، بیا څه شی کېږي؟ دغه نبات رشد او نمو کوي، دغه ریښه رشد او نمو کوي او د څو ورځو د تیریدو څخه دغه ریښې څخه فرعي ریښې نورې منځته راځي. بیا دا په څه شي بدلېږي؟ دا په اصلي ریښې بدلېږي. چې دا ډېره یوه ساده تجربه ده، تاسو کولی شئ دا په خپل کور کې سرته ورسوئ. نو د اصلي او فرعي ریښو مجموعې ته د ریښو سیستم وایي، یعنی همغه لومړنۍ ریښه چې وروسته په اصلي ریښې تبدیلېږي او ورڅخه فرعي ریښې نورې منځته راځي، د همدغه دواړو ریښو مجموعې ته څه شی ویل کېږي؟ د ریښې سیستم ویل کېږي. چې همدغه د ریښو سیستم په دوه ډوله ده، په څو ډولو؟ په دوه ډولو، مستقیمو او پاشلو ریښو سیستم. کوم مستقیمو او پاشلو ریښو سیستم؟ په مستقیم ریښایي سیستم کې څه شی ده؟ اصلي ریښه له نورو ریښو څخه ډبله یا پیړه ده، یعنی دا باید ډبله او پیړه وي، دا باید زیات اندازه مواد په ځان کې زیرمه کړي تر څو وشي کولی له ځان څخه نورې فرعي ریښې منځته راوړي. او پاشلی ریښایي سیستم کې د اصلي او فرعي ریښې څخه دا توپیر نه کیږي، یعنی کوم نباتات چې د مستقیم ریښې درلودونکي دي هغه کې معلومیږي چې د اصلي ریښه کومه ده او فرعي ریښه کومه ده، خو هغه نباتات چې بیا د پاشلی ریښایي سیستم درلودونکي دي هغوی په پاشان ډول یا په پاشلی شکل باندې دي، نو اصلي او فرعي ریښه یې دومره نه تشخیصیږي چې اصلي ریښه کومه ده او فرعي ریښه کومه ده. سربیره پر دې ځینې ریښې چې دي ذخیروي دندې لري، یعنی د همغه ریښې اصلي مواد یا اصلي حاصل یې هغه تر ځمکې لاندې وي، مثلا کازرې، ټیپر، ملی چې دا مونږ لیدلی دي، دې ته مونږ څه شی وایو؟ دې ته ذخیروي ریښې مونږ وایو. سمه ده زده کوونکو؟ شبنم لاس پورته کړی. شبنم پوښتنه د څه شی ده؟ استادې، ولې دې نباتاتو ته د پاشلي ریښو درلودونکي وایي؟ شبنم وپوښتل چې ولې دې نباتاتو ته د پاشلي ریښو درلودونکي وایي، یعنی ولې بعضی نباتات د پاشلي ریښو درلودونکي دي نو دوی ته وایي چې دوی د پاشلي ریښو درلودونکي دي؟ ځکه چې دوی د دغه نباتاتو همدغه ریښه په پاشلي یا په پاشان شکل باندې ده، یعنی د اصلي ریښې څخه زیاته اندازه یا زیات شمېر فرعي ریښې انتشار کړی دی یا منځته راغلي. ځواب دې خپل واغسته؟ هو استادې. نو راځئ چې خپل لوست ته ادامه ورکړو. زده کوونکو، د ریښې ډولونه خو مو وپېژندل، اوس راځو د ریښې د برخو په هکله خبرې کوو. ریښې د مختلفو برخو درلودونکي دي. مثلا تاسو د یو ځوان نبات ریښه په نظر کې ونیسئ چې همدغه ځوان نبات ریښه په طولي شکل باندې تاسو پرې کړئ، یعنی په منځ کې دا پرې کړئ. په دې کې تاسو د ریښې خوله، نموی یا وده کوونکې برخه، طولی برخه او بله برخه چې به وګورئ هغه د حجرو د تمایز یعنی د بیلولو برخه ده، یعنی په ریښه کې همدغه برخې موجود دي. د ریښې خوله په نبات کې کومه دنده سرته رسوي؟ دا مخروطي بڼه لري یا نسواري رنګ لري او یا هم د ژیړ رنګ درلودونکې ده. چې دا د دې دنده څه شی ده؟ د دې دنده د حجراتو ساتل دي، یعنی دغه برخه باید حجرات وساتي، هغه حجرات چې ریښه یې جوړه کړې ده. دا د ریښه خولې یا هم د ریښې د خولې دنده ده. بله برخه چې دا هغه نمویي یا وده کوونکې برخه ده، نو د دې له نوم څخه پیدا ده، وده کوونکې برخه. دا دغه قسمت یا دغه برخه د وده کوونکو حجراتو څخه جوړ شوی ده، چې په دې کې نوې حجرې د ریښې په دې برخه کې د حجروي انقسام په واسطه منځته راځي. یعنی د همدغه برخه یا دغه برخه په ریښه کې ده چې د نبات د رشد او د نمو سبب کیږي. بله برخه هم طولي برخه ده. دې برخې حجرې د حجرې انقسام په واسطه منځته رازی، یعنی هم د طولی برخه حجره د حجره د انقسام په واسطه منځته رازی او هم د وده کوونکو برخه حجرات د حجره د انقسام په واسطه منځته رازی. نو د طولی برخه دنده څه شی ده؟
د طولي برخې دنده دا ده چې د ریښې د اوږدېدو سبب کیږي. یعنی هر څومره چې ریښه اوږده وي په هماغه اندازه طولي برخې زیاته دنده سرته رسولی یا زیات فعالیت سرته رسولی. د حجرو د تمایز یا د بیلولو برخه دا کومه برخه ده؟ په دې برخه کې انتقالي نسجونه لیدل کیږي، یعنی په دې کې انتقالي نسجونه موجود دي. انتقالي انساج کوم دي زده کوونکو؟ که چیرې ستاسو په یاد وي، موږ په تېر لوست کې انتقالي انساج مو ولوستل. هغه انساج چې په خشیره د نبات یو قسمت څخه بل قسمت ته انتقالوي دې ته انتقالي انساج وایي. د دې نوم څخه پیدا ده چې په انتقالي انساجو کې زایلام او فلویم شامل دي. کوم کوم؟ زایلام او فلویم، چې همدغه په خشیره د نبات یو برخې څخه بل برخې ته انتقالوي. په دې برخه کې کوچنی نوري برخه موجود دي، یعنی کوچنی نوري فرعي ریښې موجود دي چې د دغه ریښو دنده د مدني اوبو یا هم د مدني موادو او د اوبو جذبول دي. دغه کوچنی ریښې یا فرعي ریښې چې دي زمکې لاندې چې دا موقعیت لري یا ځای پر ځای شوي، دا مدني مواد او همدارنګه اوبه له زمکې څخه جذبوي چې بیا د همدغه انتقالي انساجو په واسطه دا د نبات نورو برخو ته انتقالیږي. ریخه د برخو دنده مو پیژندله؟ ډیر ښه. نو اوس راځو خپل لوست په خلاصه توګه وایو چې کوم مهم ټکي موږ خپل په نننی لوست کې زده کړل. زده کوونکو، په مجموعي ډول باندې موږ خپل په نننی لوست کې د تخم لرونکو نباتاتو د جوړښت په هکله خبرې وکړلې. موږ وویل چې د دې ډول نباتاتو بدن یا جوړښت کې درې اصلي برخې موجود دي، چې یوه برخه یې ریخه ده، ډنډر یا ساقه ده، او بله برخه یې څه شی ده؟ پاڼه ده، چې هره برخه مشخص دندې لري. بله برخه مو چې ولوستل زده کوونکو، د همدغه برخو له ډلې څخه مو ریښه وپېژندله. دا چې ریښه د نبات کومه برخه ده، وویل ریښه د نبات هغه برخه ده چې هغه د خاورې لاندې واقع ده، اوبه او مدني مواد له ځمکې څخه جذبوي او همدارنګه بعضې غذایي مواد هم په ځان کې زیرمه کوي چې هغه عبارت د ګلوکوز او نشایستې څخه دي. او د مستقیم و او پاشل ریخو سیستم مو هم و پیجندل. سربیر پرده دریخه مختلف برخی مو و پیجندله چه هغه دریخه خلوه و نمویی و دکون که برخوه، طولی برخوه او د حجرو د تمایز یا د بیلولو برخوه. در طول هغه موضوعاتو چه مخبل پنننی لوست که ول وستل او دریخه په حکل پوشو. نوزا کون که کما پختنه نلره؟ نه! درخه. یعنی تاسو نه نه لوست په سمه توګه زده کړئ. نو چې تاسو کومه پوښتنه نه لرئ او په نننی لوست کې کومه ستونزه هم نه لرئ، راځئ چې استاد ته کورنۍ دنده درکړو. ګرانو زده کوونکو، ستاسو د نننی لوست کورنۍ دنده دا ده چې کوم نباتات د مستقیمې او کوم نباتات د پاشلې ریښې درلودونکي دي. اوس به دلته تاسو دا مشخص کړئ نو چې کوم نبات مستقیمه ریښه لري او کوم نبات پاشلې ریښه لري. دا ډیره ساده او اسانه کورنۍ دنده ده. نو همدغه پوښتنه به په خپلو کتابچو کې ورسوئ او ځواب به ورته هم پیدا کړئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه ده ماخلو.